الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to Middle Day Wizard. نن به مونږه د جین او الیل باره کې د ډیفرنسز خبره کوو چې په جین او په الیل کې کوم ډیفرنسز دي. دا ډیر بیسیک کنسپټ دی او زیاتره سټوډنټس داسې دي د 9th نه والا د بیچلر لیول پورې زیاتره سټوډنټس داسې دي چې مطلب دا مونږه په هر یو کلاس کې د جین باره کې خبره کوو، د الیل باره کې خبره کوو، خو زمونږ دا کنسپټ نه کلیر کېږي چې دا جین څه ته وایي او الیل څه ته وایي. په تاسو کې به هم زیاتره سټوډنټس داسې وي چې مطلب د هغو ته به د جین او الیل ډیفرنسز کنسپټ نه وي کلیر. مونږ په کلاس کې وایو خو بیا چې کوم دی په 9 10 کې زمونږ کنسپټ کلیر نشي، په فرست ایئر سیکنډ کې کلیر نشي، بیا چې کوم دی په بیچلر کې مونږ شرمېږو په کوېسچن باندې چې زمونږ چې کوم دی څوک مونږ وایو چې جین څه ته وایي یا الیل څه ته وایي، نو ټیچر به مایند کړي یا به راپسې څوک وخاندي. نو دا مونږ دا چې کوم دی خپل کنسپټ نه کلیر کوو. نن زه د یو د دې لیکچر په ذریعه باندې تاسو کنسپټ کلیر کول غواړم چې جین څه ته وایي او الیل څه ته وایي. نو زمونږ سره چې کومه جین دی که نه، دا جین د ډي ان اے یو پارت دی چې کومه زمونږ سره په یو سنگل پروټین په سینتیسس کې انوالو دی. ښه جي زمونږ سره د هیومن باډي چې کوم ده که نه، د هغه د سیلز نه جوړه ده. تاسو ته پته ده مونږ په پرایمري لیول باندې ویلي دي، په بیسکس مونږ ویلي دي، مطلب چې هیومن باډي چې کوم ده نو هغه د سیلز نه جوړه ده. په سیلز کې بیا زمونږ سره څه وي؟ نیوکلیس وي. په نیوکلیس کې زمونږ سره بیا کروموسوم یو کروموسوم چې کوم دی نو د ډي ان اے نه جوړوي. ښه جي او ډي ان اے چې کوم ده نو ډي ان اے زمونږ سره د ډیفرنٹ نیوکلیوټایډز نه جوړوي. دا کې زمونږ سره اډنین، سایټوسین، تایمین، ګوانین دا نیوکلیوټایډز زمونږ سره راوځي شوي او دې زمونږ سره ډي ان اے جوړه کړي. بیا د ډي ان اے یو سیګمنټ چې مونږ راوالو که نه نو هغه زمونږ سره صحیح هغه زمونږ سره جین وي. بیا د دې جین زمونږ سره څه کار دی چې دا جین زمونږ سره د پروټین سینتیسس کې انوالو وي. فار ایگزامپل اوس زمونږ سره د هیر چې کوم پروټین دی یا زمونږ سره د آیز د سترګو کوم پروټین دی یا زمونږ سره د سکن کوم پروټین دی، نو په دې سینتیسس کې زمونږ سره څوک انوالو دی؟ زمونږ سره جین انوالو دی. ښه جي اوس دا خو دا خبره شوه چې زمونږ سره جین د پروټین سنگل پروټین په سینتیسس کې انوالو دی. ښه اوس راځو الیل ته چې الیل څه ته وایي. نو الیل زمونږ سره د جین الټرنیټیو فارم دی. د دې مطلب دا دی زمونږ سره سترګې چې کوم دی د ټولو انسانانو یو شانتې وي. نو د دې لپاره چې کوم دی نو یو جین انوالو دی په دې کې د دې په سینتیسس کې. ټیک شو. بیا چې کوم دی د سترګو دا کلر چې کومه دی نو دا خو یو شان نشي کېدی که نه، لکه د ډیفرنٹ هیومن چې کومه دی د ډیفرنٹ انسانانو زمونږ سره د سترګو کلر ډیفرنٹ وي. فار ایگزامپل د ځینو چې کوم دی نو براون وي، د ځینو بلو وي. دغه شان دی د هیر کلر چې کومه دی زمونږ سره د ځینو چې کوم دی نو ریډ وي، براون وي، بلیک وي د ځینو. نو دغه شانتې د سکن کلر چا چې کوم دی نو بلیک وي، براون وي، وایټ وي، ډیفرنٹ کېدی شي که نه. نو زمونږ سره د سکن دپاره یا زمونږ سره د آیز دپاره یا زمونږ سره د هیر دپاره دا پروټین چې کومه دی نو دا زمونږ سره په دې کې جین انوالو دی د دې په سینتیسس کې، دې دپاره چې کوم پروټین جوړېږي. بیا د دې دا کلر چې کومه دی دا زمونږ سره چې کوم ډیفرنٹ کلر دی دا زمونږ سره په دې کې زمونږ سره الیل انوالو دی. دغه شانتې زمونږ سره تاسو بلډ ګروپس وګورئ، اے بي او بلډ ګروپ چې کومه دي نو بلډ د ټولو انسانانو یو شانتې دی، خو په دې کې بیا چې کوم دی نو زمونږ سره ډیفرنس بلډ ګروپ دی، مطلب بلډ ګروپ اے دی پکې، بي دی پکې، اے بي دی پکې، او دی پکې. نو دا بیا زمونږ سره په دې بیس باندې الیل په بیس باندې ډیفرنس شوي دي، یو بل نه بدل دي. دغه شانتې زمونږ سره تاسو نور اگزامپل هم اخیستی شئ، خو مطلب مین ډیفرنس په دې کې دا دی چې جین زمونږ سره سنگل پروټین په سینتیسس کې چې کوم دی نو انوالو دی، او زمونږ سره ټریټ چې کوم دی ټریټ هغه د جین الټرنیټیو فارم دی. مطلب هغه زمونږ سره کوم کلر دی د انسان یا چې کوم دی د هیر کلر یا آیز کلر، داسې مطلب زمونږ سره دا د یو انسان د بل نه ډیفرنٹ کېدی شي. دا زمونږ سره الیل شو. امید لرم چې په دې ویډیو به تاسو پوه شوي او تاسو ته به انشاءالله کنسپټ هم کلیر شوي. که کنسپټ هم کلیر شوي نو زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او انشاءالله مزید دغه شانتې بیسکس او تاسو کنسپټ د کلیر کولو کوشش به کوو.